أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تر ټولو اول زه خپل ننګیالي ولستا د جنوبي پښتونخوا ولستا د زړه د تله سلامونه کوم مشره دوی ته خراج تحسین خراج تحسین پیش کوم چې هر کله تحریک د دیګي وطن او د دیګي قام د نن خبره کړې ده تر ټولو زیاته ملګرتیا یې تاسو کړې ده تر ټولو کلکه ملګرتیا یې تاسو کړې ده او بیا زه خپلو ننګیالی خوندیو ته سلام کوم چې دوی هر کله د قام او وطن په خاطر چې کومه مبارزه راغلې ده دوی په اول صف کې زمونږ سره مخ کې تللي دي زه به تاسو ته یو مثال درکړم څو یوه دوې هفتې وړاندې د علي وزیر حنیف پښتون اویس فهیم د دوی دپاره احتجاج و په اسلام آباد کې ملګرو په اغزای کې حالات داسې راغلل چې کله مونږ ډی چوک ته روان شو نو د سرکاري د پولیس او نور ادارو حرکت بدل شو نو زموږ سره پښتنې خوندې ولاړې وې هغو یو خبره راته وکړه ویلې دغه اول صف مونږ ته پرېږدئ هلته روانې شولې نو سلام کوو چې دوی په قام باندې په وطن باندې نن کوي ملګرو د ارمان لوڼی خبره کوو ارمان لوڼی د دیګي وطن د دیګي قام نه هېرېدونکی تاریخ دی دا د ځوانانو دپاره دا د دیګي وطن د هر وګړي دپاره د دیګي وطن سره د مینو مینه کولو د دیګي وطن د خدمت کولو یو سبق دی یو تاریخ دی ارمان لوڼی خپل ژوند دا د دیګي قام او د دیګي وطن دپاره تیر کړو چې د وزیرستان چې د سوات د ماشومانو چغه پورته شوله د مظلومیت چغه پورته شوله د جنوبي پښتونخوا هغه اولنی کسان چې ملګرتیا یې کوله په هغه کې ارمان لوڼی شامل وو ارمان لوڼی چې چرته هم د مزاحمت یو څرک برا پورته شو ارمان لوڼی به د هغې برخه جوړېده په هغو ورځو کې چې دی دلته په شهادت ورسېده تاسو تپوس وکئ دا اصل کې په کراچۍ کې یو پرلت روان و دی د هغه برخه و دی د هغه برخه و خو بیا دلته په لورلایي کې پرلت شروع شو د هغې نه راغی د دغې پرلت حصه جوړ شو د ده پوره څه وخت کې ده چې خپل کور ته نه و راغلی د یو پرلت نه بل پرلت ته د یو مزاحمت نه بل مزاحمت ته ارمان لوڼی به خپل تک او خپل سفر به یې کولو ملګرو ارمان لوڼی شهید کو تاسو ته ملا بارام د کیس په حواله سره خبره وکړله چې د ده کیس اوس په کوم حالات کې دی مونږ بیا هم وایو چې د ارمان لوڼی کیس په کوم حالات کې هم وي په هر حالات کې مونږ د ارمان لوڼی قاتلانو ته سزا غواړو په هر حالات کې به مونږ دفاع کوو د دغه کیس د ده د وکیلانو یو جهان مننه او تر نن ورځې پره د ده په حق باندې چې څومره مزاحمت شوی دی په هغه کې ګډون کوونکي ټولو ملګرو مننه ملګرو ارمان ما ته خوشحالي په یو شي راځي ارمان لوڼی د اصولو سړی و هغه د تنظیم سړی و ما ته نن یاد دي د میټینګونو حال دلته نه شي بیانېدلی نه په پبلک کې خو چې زموږ میټینګز به و یا به زموږ څه شی هم و ده به اول خبره د اصولو کوله او د تنظیم او د منظم کولو به کوله نن الحمدلله د ارمان لوڼی
هغه ارمان مونږ یو ځای ته رسولی دی چې پی ټی ایم یو منظم تنظیم دی. پی ټی ایم د خپل کار مبارزه د ټولو په مرسته باندې پر مخ وړل غواړي. مونږ به د دې کار د یووالي دپاره چې زموږ ملګرو شهادتونه پیش کړي دي کور په کور ځو، جرګه به کوو په هر کور باندې، او هغه سیاسي مشران چې د دې کار د مشرې دعوه ده ورسره د هغې په کورونو باندې به هم ننواتې کوو، خو د خپل کام دپاره به یو یووالی جوړوو. ملګرو، یو ځل بیا حالات خرابول کیږي، بیا په سویلي وزیرستان، په شمالي وزیرستان، په باجوړ کې چې یو ناخوښه پیښه وشي دغه فوج راننوځي په کورونو باندې، د کورونو نه خلک وړي، د مندې په مخ چې هلته ورته ټرچر کوي سړوي، هلته دوی ورک کړي. نن هم ځای په ځای درنه ناستې دي، احتجاجونه ناستې، مبارزه کوي د یو شي. امن غواړي د چا نه یې غواړي؟ د دغې ریاستي ادارو نه غواړي چې زموږ خاوره ته د امن راوستلو په نام راغلي دي. مونږ دنیا ته وایو چې د وارن ټیرر په نامه باندې تا چې د دغې ریاست څومره هم امدادونه کړي دي، یو امداد هم د دهشتګردو په ختمولو نه دی لګېدلی، هغه د پښتنو په ذلیله کولو، په بربادولو دوی لګوي، هغه د پښتنو په تباه کولو لګوي. بلګو نامونه بدلوي، کله طالب وي کله داعش وي، خو په دې خاوره باندې جبر مسلسل لګیا دی. نن مونږ د ټولې دنیا مخته سپیشل د دغې ریاست عدالتونو ته وایو چې مونږ ثابتولی شو، مونږ ثابتولی شو چې کومه رویه د یو طالب وي، د یو داعش وي، د یو دهشتګرد وي، هغه رویه ستا د ایم ای ده، ستا د ای اس ای ده، ستا د فوج ده. هغه چې څنګه هم خلک وژني، هغه چې څنګه هم پښتانه ذلیلوي، هغه چې څنګه هم پښتانه د خپل توپک یو تسلط پې قایموي، ستا ادارې هماغه کار کوي. منې یې کوي دا د ریاست نام دی، په دنیا کې د ریاست نام شرمېږي لګیا دی. ستاسو د عملو د وجې مونږ څه غواړو؟ مونږ امن غواړو، مونږ هغه امن چې په دا خاوره موجود وو. چا خراب که امن؟ د دغې ریاست وکدارانو خراب کړی دی. سټریټیجک ډیپ پالیسی ده جوړه کړه په افغانستان کې، د مداخلت کولو دلته زما په خاوره جنګونه راوړل، زما وطن د هغې دپاره برباد کړی دی. مونږ ستاسو د پالیسیو ویکټم یو، مونږ ستاسو د ډالر ګټلو پالیسیو ویکټم یو. مونږ تاسو ته سوال کوو، مطالبه کوو چې مونږ نور ما په عذابه وی، او چې کوم مو په عذاب کړي یو د هغې حساب راکوي، د هغې حساب راکوي، او انصاف راکوي. او که انصاف غوښتل، او که امن غوښتل، او که خپلو خلکو ته ښه ژوند غوښتل، جرم وي نو دا جرم مونږ سل ځله درته ویلي دي، بیا درته ویلي دي چې دا زمونږ جرم دا یو کوو به یې. ملګرو، دلته نږدې په دې جنوبي پښتونخوا کښې هم ډېرې ستونزې دي. ټول د ځمکو کاروبار د فوجانو په لاس کې دی، ټول د کویلې او د نورو کانونو کاروبار د فوجانو په لاس کې دی، په خپله مرضي لیزونه ورکوي. د چمن ګیټ چې د جنوبي پښتونخوا د خلکو دپاره د روزګار تر ټولو لوی وسیله ده، هغه د جنوبي پښتونخوا خلک یې نن
لاهور او کراچۍ ته روزګار ته مجبور کړل، هغه خپله وسیله نه ورته پرېږدي. د چمن ګیټ نن هم د وسلو ډاکتای قربانۍ پرې وشوې، ماشومان شهیدان شول، خو تر اوسه پرې لا د هغې مسلې حل نه راځي. که چیرې چمن ګیټ کاروبار د هغه په روزګار کې فرق نه راوستل شي، د ریاست لخوا منفي اپروچ نه وشي، نو زه دعوه کوم چې د ټولې جنوبي پښتونخوا روزګار د یو ګیټ ته هم پوره کېدلی شي که ریاست په هغه کې منفي کردار نه کیږي. دا وطن دا په هر لحاظ سره مضبوط دی. دا خواریکش ولس لري جنوبي پښتونخوا، دا غرونه لري، تیکه تیکه غرونه نه، کویلا کویلا، گرنائٹ تی، نور مدینیاتو ڈک. هغه پریک دا چه ده دیگی وطن دا اوبو بندو بس وشی، چه باغونا پی تندوی، خلق پل روزگار پی وکی، اولتا چه کم مدینیاتی، پا آغا که تر او سپره کرنل شاہی و صوبیدار شاہی دا، پا آغا که آغا ڈول استفاده چه عام خلقی استلیشی یا خستلیشی پاگا که دل تر یاسدی اداره ملوستی او هر قسم کاروبار که خپل لاس وهی. ملگرو دا افغانستان دا حالات دا پارا با تل غق پور تکو، نن حل تا مسلی دی، هر اولز دا پخوانی چاروا کلا شنا زای پزای شیوی دا مرگونو خبرو نیرازی. د ښځو په تعلیم باندې پابندي ده، معیشت یې لوېدلی دی. مونږ اقوام متحده ته اپیل کوو، دا ولسونه غوښتنه کوو، مونږ هر د انساني حقوق ادارې ته غوښتنه کوو چې د هغه ځای د ولسونو او په کرښه دېخوا پښتنو ولسونو حقوق دې سنبال کولو دپاره او ورکولو دپاره د خپل کردار ادا کړي. او موږ د هغې ځای د نوي حکومت ته هم وایو چې د افغانستان بیرغ دا خو یوازې د اشرف غني نه و، دا خو ملي بیرغ و، د ټول ملت و. د افغانستان ترانه خو ملي ترانه و، دا خو د یو حکومت نه و. دوی ملي بیرغ نه مني، ملي ترانه نه مني، خو د ملت چې کومې پیسې وې په امریکا کې هغه مني. دوی د صرف پیسې نه، نور چې کوم حقوق دي د ملت هغه موږ مطالبه کوو، غوښتنه کوو چې هغه د ملت حقوق ته ومنل شي. ملګرو دلته د ملګري ډېر زیات تنګ شول، تقریرونه مو هم ډېر زیات ورته وژده کړل، وخت په وخت به خبرې سره کوو. ډېر درانه ملګري هم دلته ناست دي، زموږ د لور لایې وکیلان راغلي دي، صادق ته نور ملګري دي، هغو هم مننه. خو سپیشل طاہر خان ہزارہ آئے ہیں، ہم پورے پشتون کمیونٹی سے اس کو ویلکم بھی کہتے ہیں اور اس کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، اور اس سرزمین پر بلوچ اور ہزارہ کو ہمارا پھر یہی دوستی کا اور بھائی چارے کا ہاتھ ہے، ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ ہوں. زو دلتا زمونږ ملګری خان زمان راغلی دی، ورسره د عوامي نشتل ګوند چې کوم مشران راغلی دي، منظور کاکړ دی، محمد خان دی، هدایت الله دی، د ټولو مننه. او نور هم چې څومره زمونږ د مختلفو ګوندونو ملګری راغلی دي، د هغو هم ډېره زیاته مننه کوو. زه بیا هم غږ کوم په پښتونخوا ملي عوامي ګوند، عوامي نشتل ګوند او په نورو نشتلست ګوندونو باندې چې موږ به ستاسو د پالیسیو مخه کله نه نیسو چې د خپل قام د پاره راوړې. موږ هم چې د خپل مظلوم ملت د پاره کومه بیانیه راوړو په هغه کې تل راسره ملګري شئ. ملګرو ته عثمان لالا د دغې خاورې یو اتل، بلکې د ټولو پښتنو افغانانو یو لوی اتل، د هغې هیرول د خو قطه یې نشي کېدلی. موږ ورته د ده ژوند ته هم، د ده خدمت ته هم، د ده شهادت ته هم، او د ده کورنۍ ته هم، ټولو ته د زړه د تله سلام کوو.
مونږ بهر ځای غږ پورته کولو لپاره ملګرو آخري اعلان درته کومه ځکه چې دا دوړه مشکله دا ده چې دغه غدي یو خو په لاهور کې پښتانه او بلوچ طالب علمان چې کوم ځای ورول کېږي مونږ به د پی ټی ایم وفد دغه ځای ته ورځو په هغې ځای کې به د دوی سره مزاحمت کوو او ملګرو آخر د علي وزیر دپاره د حنیف پښتون دپاره اویس عبدالله فهیم دپاره به په دیارلسم فروری د اتوار په ورځ په کراچۍ کې پرلت کینول کېږي درنه به کېږي زه به هم پکې ناست وم تاسو به هم راسره وئ ملګرو سخت به راځي کله به دوړې وي کله به سیلې وي کله به واورې وي کله به باران وي کله به لارې بندې وي کله به خلاصې وي کله به په پښو تګ وي او کله به په ګاډي کې وي چې هر څنګه وخت راځي مونږ ټول به په یو ځای وو کلک به د یو بل سره ولاړ وو انشاءالله راتلونکي نسل ته به دا ورورولۍ د امن او د ننګ پیغام پرېږدو ډېره مننه خدای مو تل راته خوشحاله را